بسم الله الرحمن الرحیم رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک ته فرمایي چې څوک سوره یاسین دا وایي نو دا د قرآن زړه دی. نو سوره یاسین دا د زړه د مضبوطیا بهترین علاج دی او د الله نبی فرمایل چې د هر یو سیز د پاره زړه وي او د قرآن زړه سوره یاسین. په دې حدیث مبارک کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم راته د زړه د مضبوطیا د پاره او د انسان د بدني قوت د پاره او د تمام ورځې د خوشحالۍ د پاره او کو مرګ راشي د شهادت د پاره یو عظیمه نسخه خي. او هغه عظیمه نسخه د الله نبی فرمایي چې هغه دا ده چې سوره یاسین چې دی دا د قرآن زړه دی. لکه څنګه چې دا هر سیز د پاره یو زړه نو دغه شان د الله په کتاب کې د زړه حیثیت چې دی دا سوره یاسین دی. نو څوک چې سوره یاسین وایي نو تمام ورځ به الله د دو زړه ته خوشحالي ورکوي. څوک چې سوره یاسین وایي نو په بل حدیث کې راځي چې د دغه برکت دا دی چې کو د دو په تن کپڑا نه یو دی په د الله نه سوالو کې نو الله به ته کپڑے فراهم کړي. کو د دو رشتہ نه نو الله تعالی به دته چې دی رشتہ فراهم کړي. کو د دو اولاد نه نو الله تعالی به دته اولاد ورکړي. کو د دو حوصله کمزوري نو الله تعالی به دله حوصله مضبوط کړي. کو دې د شپې یا د ورځې د چانه یره اختیاري د دشمنانو نه او د هغوی د سازشونو نه نو لازمي خبره ده چې الله تعالی به د زړه مضبوط کړي او دشمنان به یې مغلوب کړي. خو دې په یو ځنګل کې یو چرته د لوږې تندې ښکار کېږي او هلته کې دوته چې دی د لوږې او د تندې ضرورت راغلی دی او هېڅ ورسره نشته چې دې سوره یاسین په اخلاص وایي الله به یې د اوبو انتظام وکړي، الله به یې د خوراک انتظام وکړي. نو په سوره یاسین کې کمالات دا هم دی او پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د سحر د مون نه بعد سوره یاسین وایي نو برکت یې دا دی چې دی به تمام ورځ به زړه خوشحاله او د زړه غوټې به یې کولاو شي او پرانستلي به شي. ځکه چې سحر نه سړی وځي د کور نه او سحر منځو کې او دې سوره یاسین ونه وایي او یا سحر منځونه کې نو د ده دې زړه ته یوه غوټه ولګي او زړه ته چې کله غوټه ولګېږي نو د هغې باندې شیطان چې دی هغه غوټه وله ورکوي. خو چې دی کله سوره یاسین ووایي نو د هغې برکت دا دی چې دغه غوټه پرانستلی شي او دته پکې الله خوشحالي ورکړي. نو سوره یاسین دا ډېر بهترین صورت دی او د دې تلاوت چې دی مؤمنان به کوي. پیغمبر خدا وفرمایل زما دغه دا دی چې زما د امت زنانو هم زده کړي او زما د امت سړو هم زده کړي او خپل بچو ته هم وښیي. ځکه چې په دې سوره یاسین کې کمال دویم دا دی د چا په سر باندې دړ راغی. اشرف علي تنوي رحمه الله نور علماو لیکلي دي چې تاسو پې دا سوره یاسین اووه ځله ووایئ مکمل د سر دړ چې دی الله تعالی به یې ختم کړي. او دویم روایت کې دا هم راځي په غاښ یې دړ راغی. نو چې په غاښ دې دړ راغی او سوره یاسین دې پې وپېرې ووایي د هغې په ذریعه سره به الله درته د غاښ نه چې دی د درد نه دفاع دربه وکړي. بل روایت کې دا هم راځي چې کله د نظره شوی دی یو انسان نو د نظر په غزار کې سوره یاسین هم مؤثر دغه د نسخه ده او علاج دی چې سوره یاسین یو انسان وایي دی به د نظره کېږي په دې ورځ کې نه. چې سوره یاسین وایي نو د دشمنانو د حملې نه به الله پناه درکوي. چې سوره یاسین وایي نو الله به دې لوږه ختموي، تنده به دې ختموي. د زړه اطمینان او خوشحالي چې نن تمامه دنیا په دې پسې ګرځي چې مال بې حده زیات دی په تمامه دنیا کې خو د چا سره سکون نشته، راحت نشته. دا تاسو چې څونه په اطمینان باندې ناست او د زړه ته یو اطمینان دی چاله خوب ورځي او څوک چې دی په یو طریقه باندې چا بل هیڅ غم او درد نه لري. په دې پسې چې دی انګریز هم ګرځي، په دې پسې یهودي هم ګرځي، په دې پسې عیسائی او هندو هم ګرځي، په دې پسې چې دی د دنیا ټاپ 10 کسان چې دی هغه په دې پسې ګرځي. په دنیا کې 10 کسان چې دی هغه د تمامه دنیا یې اغستی شو دونه مال ولا الله ورکړ. په هغې 10 کسانو کې 9 کسانو خودکشي وکړه چې ځان یې په خپله مړ کړو. او چا چې تپوس کو چې تاسو خودکشي ولې کوئ
وای زړه ته سکون نشته، راحت او آرام نشته. قرآن کې چې څونه سکون دی، نو الله وی الا بذکر الله تطمئن القلوب، خبردار شئ د زړونو سکون راحت او آرام چې دی الله په خپل یادونه کې او د الله په دې کتاب کې کېښودلی دی. دنیا پسې چا پیره ګرځي، خدا سنگ پارس چې دی دا په کتاب الله کې دی، دا د بل چا سره نشته. نو دا الله تعالی کتاب لولئ، ذکر کوئ، سوره یاسین پرلې پسې په کثرت سره وایه او یادوئ، او چې کله مو وینو الله تعالی به د کره راحت راولي، خوشحالۍ به راولي چې د دشمن نه دله پناه درکړي، خو دشمنان در پسې به لګیایي کوي. دشمن څه شی کوي؟ دشمن خو در پسې دا دی چې یا به دې بدني بربادوي او یا به دې اخلاقي بربادوي، یا به دې په معاشره کې د بدنامۍ کوشش کوي. خو د دغې دشمنانو نه د دفاع خبره هم دا ده چې زما او ستا پات چې څومره د عالم اسلام تاریخ تیر شوی دی، نو په هغې تاریخ کې چې څوک د نیکۍ کار کوي او ټیک کار کوي، نو په هغه پسې چې دی دشمنانو خپل کار شروع کړي. او په دې پوه شه چې کم خلک در پسې لګیا شي، نو یا خو ناکامه خلکي چې د هغوی د ناکامۍ غټ ثبوت دی چې ابو جهل چې خپله ناکامي ولیدله نو په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې شروع شو. ابو لهب چې خپله ناکامي ولیدله نو د الله د نبي خپې وهلی شروع کړه. دغه شان چې هر ځای کې تو ټیک کار کوې، نو څوک به د پسې یوه خبره کوي او څوک به د پسې بل، او خاص کر هغه ناکامه طبقه به در پسې کوي چې څوک باید د دیندارۍ په جامه کې در پسې کوي، چې ظاهري لبابه به یې اغوستي د دیندارۍ او د اسلام اواز به کوي او د دیندارۍ چغه به وباسي، خلکو ته به خپل یوه حلیه په نیکۍ انداز کې پیش کوي، خو هغه به ستا خپې وهي او ستا کوشش به کوي. خو دا ډېر قمقل انسان د دغې دینداره انسان چې دا ځان ته په دنیا کې وایي، اگر چې زړه دننه تیارۍ، هغه څنګه چې هغه یو شاعر وایي چې بې د تیارۍ نه چې د ورځې دې نظر نه لګي، ای خاپیره که نو ګناه پکې د نور څه ده. دا چې زړه ته یې وله وګورې نو دننه خټئ، دننه ګنده شوي، د الله په ذات یې دونه یقین نه وي چې په ظاهره باندې د دیندارۍ او په ظاهره باندې چې دی د اسلام الفاظ به وایي، خو چې منځ ته یې ورنږدې شي نو هغه به خټئ یا به ګندئ. ځکه چې کله ستا سره میلاو شي نو داسې به کوي چې ته به وایي چې بلکل یاره په ما باندې ډېر مهربانه دی، دا خو زما سم دوست دی، دا خو زما ډېر زیات چې دی زه ورته زړه ته قریب یم. خو هغه یو کس وایي حفیظ الپوری صاحب وایي چې حفیظه مه غولېږه د دې دهر په یارانو، حفیظه مه غولېږه د دې دهر په یارانو، زهر به پکې وي کو شربت درکړي د ګوړې، او رنګ دې د سړو دی کوي خوی د چارپایانو، شین بوټی چې وینې د ګړنګ په سر غړی. بعضې بدبخته پکې داسې چې دوی چېرته د چا نه مراعات ویني، نو هغه مراعاتو د پسې چې دی په هغې پسې ورغورځېږي، شین بوټی یې ولیدو نو د ګړنګ نه پسې ځان هم ورغورځوي. نو د دغې دشمنانو او د دوی د سازشونو دا ستا په خلاف کو هر قسم سیز استعمال کې دا اسم نشي کولی. یہ تو چلتے ہیں تجھے اونچا اڑانے کے لیے، دا ستا د شان د اوچتوالي دپاره دا کار کوي. او چې کله ته پوه شې چې یاره په ما پسې خلک لګیا شو، زما دشمنانو کار شروع کو، دینداره جامه کې هم او په نغه کې په جاهلانه جامه کې هم په دې ټولو کې دا کارونه را پسې شروع دي، پوه شې چې دا کار دی د کمال نه ډک دی، دا کار دی د کمال نه ډک دی. الله تعالی دا عمل قبول کړی دی، ځکه د مخالفین پیدا شو چې مخالفین دي نه، او هر سړی درته کینې او پاسي، او هر سړی درته جی جناب وای، او هر سړی درته چې دی مخامخ ته یو رنګ هغه کار کوي چې کله یو رنګ کله بل رنګ اشنا نه خپلوي خپل رنګ، کله په یو رنګ کې درته راځي او کله په بل رنګ کې درته راځي. دا د منافق کردار. نو په دغې کردارونو نه د بچاو دپاره پیغمبر خدا راته نسخه ښیي چې تاسو سوره یاسین وایئ، نو د دغې حرامیانو او د دغې منافقین او د سازشیانو د سازش نه بدل الله پناه درکړي، الله بدله پناه درکړي، ځکه زما او ستا نبي نه دی معاف کړی، یو صحابي هم نه دی معاف کړی. لنډه دا ده چې هغه یو کس وایي چې بیبي مریم هم په خدای پورې تړلې وه، چا پسې اشنا خبرې نه کېږي. دا کار هم کېږي چې د حضرت مریم علیه السلام هغه هم نه وه معاف کړي، نو چې په تا پسې وشي نو په دې باندې شاته به نه ګورې، خلک ځي په مخ کې، موږ په شا طرف ته ګورو، مخکې قدم اخلاق سپي به غاپي او کاروان چې دی دا تېرېږي دی ترقي حاصلوي. کاروان چې قدم اخلي مخکې دو ته به ترقي راځي، او چې دا هر طرف نه در باندې وریځې شروع شي او هر طرف نه در باندې الزامونه شروع شي، پوه شه چې د کامیابۍ لهر شروع شو. الله به زما د کامیابۍ دپاره چې دی لارې کولاوي، چې د هر منافق په خوله باندې چې دی دغه راشي،
په دې وجه باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راته چل خي چې د دور د منافق نه به یره نه اختیاري، د دور د درد نه به یره نه اختیاري، د غم او د بې سکونۍ نه به یره نه اختیاري، او هر قسم راحت د پاره د تنسخه خیمه او هغه راشه دا ده چې د قرآن سحر منځو کې د سوره یاسین تلاوت وکړه. د دې برکت بدای چې د دغه سازشیانو نه، د دغه منافقینو نه او د دغه بېدینۍ نه، د بېدردۍ نه، د بې سکونۍ نه، د دې ټولو نه بدله الله تعالی پناه درکوي. نو د الله نبي وفرمایل چې څوک سوره یاسین ووایي د هر څیز دپاره یو زړی او د قرآن زړه چې دی هغه سوره یاسین دی. نو لیکلی دی علماو چې د چا کمزورې زړه د خلکو نه یریږي او زر ته زره چې دی دا دی وایي چې زما د زړه ته سکون راشي او دا بالکل زړور شم، زه بزدله نه یم، نو د هغې دپاره بهترینه نسخه چې دی دا سوره یاسین دی. د الله نبي دعا ده چې الله تعالی د سوره یاسین چې کوم خیرونه او برکات دي چې یو مسلمان ته محرومه پاتې نه کړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.